سن غیر بلد. بسم الله الرحمن الرحیم. د پښتونخوا وطن د ډېرې غیرتي او غریالۍ خاورې، د پښتانه وطن د ډېر مشهور چار رانا ترخه، د ډېره وخته پس حاجي صورت خان اکا ورسره ناست و. اتاویا مانا یوویشت کاله، یو شل دا دی چل د دو څلوېښت کاله مخکې موږ راغلي وو. د ده سره بیا په ارنایي اولنمیل کې شپې وې، د هغه بعد هم یوه توبه راغلي یو. موږ ګرامه نه ده کړې، موږ په ارنایي ملامت یو، موږ د ارنایي په ولس ملامت یو، په کاستم کمزوري نه ده کړې. دا څه څلوېښت کاله دي که پنځه څلوېښت کاله دي، یوه ورځ ما د ده پښتونخوا ماسې او بل کار نه دی کړی. په میاشت کې شل ورځې ما د خپل کور نوړي ملې خوړلی، پښتانه مې ښه ساتي، داسې د ملنګ په ګرځم، شی خوړې نوړۍ راکوي، د اودس تودې اوبه راکوي، بس د سوبې استرا راکوي، بس ما هم کور پرېږدي په ګرځم. نن په دې چکر کې عزیزانو دغه ته راغلو ارمایي ته، دا ارمایي ټول ولس د ټولو سپین ږیرو د ټولو سیاسي پارټیانو د پښتونخوا ملیان پارټي د کارکنانو د زړه د کومې شکریا ادا کوو، په کومه مینه چې دوی زموږ استقبال وکړ، مخ راغلي وو، داسې په کوم تنظیم دلته ناست دي، دا سپین ږیري خلک چې دلته راغلي دي عزیزانو، موږ ته یې عزت راکړی دی. الله پاک دې تاسو ټولو ته او دې سپین پګړۍ ته عزت ورکړي. وروڼو، پښتونخوا ملیان پارټۍ اوس شکر دی اباده شوې ده. کلونه مخکې چې د فرنګي باچۍ وه، یو خالي شهید به و، ګرځېدی به په کلو، خبره به یې کوله. اوس شکر دی پښتونخوا ملیان پارټۍ کې په هر ښار کې په هر ضلع کې زورور خلور ملګري پیدا شوي دي، خپلې خبرې، خپلې د کار ستونزې، خپلې مشکلات ایشرو وایسي. یو سنګل منګل به هم وایي پروا نه لري، یو غلط خبره به هم کوي، ورته شایستې یو عیب نه عیب دی، پروا نه لري عزیزانو. دلته ملګرو ډېرې خبرې وکړې، ما ته یې څه پرې ایښي نه دي. خو بېرته هم سره غږېږو وروڼو، زموږ خبرې به د زړه پر غوږو اوري. پته یې خدایم پسې، پته یې پلارم پسې، پتنګې والا زه ژغ مه کوه، کښېنې کیمرې والا څه کوه. پته یې خدایم پسې، پته یې پلارم پسې، که زموږ خبرې د پښتو د چوکاټ وتلې وې، موږ ترې ورو یو، موږ ترې عزیزان یو، مسلمان نه یو لکه زموږ پلرونه، کشران لکه زموږ بچیان، که موږ مو رمزول یاست. که یو خبره د پښتو د چوکاټ د غلط ښکاره کېږي، موږ ته یې راوښه یاست، که یې نه کوو. او که دی خبره خدای مکه چاته ښکاره شي، شکر دی پښتونخوا وطن بې حسابه مدرسې لري، ډېر لوی عالمان لري، ډېر لوی حفاظ کرام لري، ډېر لوی کاریان لري. که زموږ خبره خدای مکه، خدای مکه د اسلام د چوکاټ وتلې وه، بیا موږ پر هر عالم دین حق لرو، موږ ته یې راوښه یاست. پولیس صاحب که ښکاره راته وایي که پټ راته وایي، چې ورور دا خبره مه کوئ، دا د اسلام د چوکاټ وتلې ده، وعده ده چې بیا یې نه کوم. لیکن ورورو، که زموږ خبرې د اسلام په چوکاټ کې هم برابرېږي، د پښتو په چوکاټ کې هم برابرېږي، بیا ورورو پښتانه وایي د یوه آس دوره نه ولاړېږي، بیا به د موږ سره لاس یو کوئ، بیا به د موږ سره ملګري کېږئ، بیا به د موږ سره په دې لشکر کې شاملېږئ چې د یو خپل کام خدای مکه د المدلې پګړۍ بېرته ورپر سر کړه. موږ ډېره نه یې راغلي، نه پښتونخوا ملیان پارټۍ موږ ډېره جوړه کړې ده چې د انسانانو څخه کرکه وکړو، چا ته شکنځل وکړو. زه هغه کار کوم د پښتونخوا ملیان پارټۍ کار کوم نه بولم چې دا د دشمن د خور هم د غورو عزت نه وکړي، لکه د خپلې خور.
چې نه د دښمن د مورن د هومې ځکل کړو موږ چې اته سکندر نه یې راغلي موږ راغلي یو که قرآن کریم وایي ما علینا الا البلاء چې ستا ډلې هغه ووایا د هغې تبلیغ وکړه ورونه موږ په ډېر بد حالت کې یو دلته په دې جلسه کې د ادارو خلک ناستې چې کیږي هغو ته خلاص کړم چې دا موږ څه وایي دا ولیکئ کې پښتو نه وه زه دا یې په اردو ورته بیان کړم موږ دېله نه یو راغلي چې موږ چاته ښکنځل وکړو پاکستان زموږ شریف کور دی په پاکستان کې بلوڅ پښتون سندای سرایکای او پنجابی دا سره یو ځای اوس په دې جلسه کې داسې ډېر سپین ږیري ناست دي چې تر پاکستان مشران دي ما خپل په سخانه تابم تر پاکستان مشر پاکستان نه و هرنایي و پاکستان نه و بلوڅ و پاکستان نه و پښتانه وطن و پاکستان نه و د سندي وطن و بیا د هندوستان دا چی و بیا د هغه د مخه پرنګی و بیا د هغه د مخه مغول و دا وطنونه موږ ته چا په خیرات کې نه دي ورکړي پښتونخوا وطن بلوڅ وطن د پنجابي وطن د سندي وطن د سرایکي وطن موږ ته چا په خیرات کې نه دي ورکړي پر دې وطنونو باندې چې دا رغونه دا اوس وکړي دا د شارګي مندونه وکړي دا د نسکي مندونه وکړي دا د پښتونخوا غرونه وګوري بالکل به تا ته عالمان ووایي چې په دې خاورو انساني هډوکي ګرد دا ته په زړه په لکاو انسانانو سرونه ایښدي هغه زموږ پلار نیکه چې موږ هېر کړل خورا ورک شو پر سینه یې اوبه سره اشنا شوه پر سینه یې پلو سره اشنا شوه دا ځان مړ کړ وطن یې ما او تا ته وساته نن دا وطن عزیزانو وطن د ولس د باس د کومو په انسان خپل مور څومره ګران دی په دې پروګرام یې بیا د بیم اپ نه میاشتې په نس کې ګرځي دا خوار په څه تکلیف بیا بچان زیږي بیا دوه کاله درې کاله دوه کاله خو ډېر کم پیدا کېږي دوه کاله شیدې ورکوي بیا لویوي بیا غټوي نو موږ هر سړی دا وس کوو چې خپله مور وساتو د خپلې مور عزت وکړو د خپلې مور احترام وکړو دارنګه عزیزانو د کام وطن د کام مور یې دا مور هم ده زما او ستا مور چې بیا د دې ما په مکتب کې زړه پورې نیسي یا د یوه تشې دې راکوي بیا د بل تشې دې راکوي داسې وطن هم چې کم کامونه وطن وساتي هغه وطن بیا دا بچي داسې په خپل جګر پورې نیسي لکه مور چې پورې نیسي چې څه وخته پورې موږ د خپل کام وطن ساتئ دې وطن موږ ته هڅه راکول دې وطن موږ ته هڅه راکول پر دې بیا غږیږو پاکستان د بلوڅ پښتون سندي سرایکي پنجابي ګډبرد موږ په دې مل کې پخوا ته شامل شوي یو په دې کې څوک بادار نه دی نه څوک ملایی دی چې دانه بادار و دانه بلایی دی یا موږ سره برابر یو زموږ په منځ کې یو معاهده ده زموږ په منځ کې یو آئین دی آئین لکه د کلي لال شال چې خلک ټاکي آئین دی دا آئین موږ په ګډه جوړ کړی دی په دې آئین کې د هر ادارې د هر چا حدود معلوم دي هر پروپاګنډه کې به پښتونخوا ملي امن پاتې شي وای دا د پوځ مخالفه ده دا په پوځ کې ښکنځل کوي کتان نه دروار هغه سړی د ژوند حق نه لري چې کوم د خپل خو هغه پوځ چې د نه لپاره په یخو ګډوټي کوي ځان وژل د خطرې په وخت کې مړ کوي چې د هغه عزت پر نه کوي پوځ د اسمانه نه دی راغلی نه یوازې پاکستان پوځ لري د دنیا هر ملک پوځ لري امریکا یې لري پلانه یې لري پلانه یې لري پلانه یې لري یو سل څلور نوي یا یو سل درې نوي ملک دي په جهان کې د هر یو پوځ لري موږ یې هم لرو زموږ پوځ په یو مهرباني کوي
چې د دنیا پاوش په خپل ملک سره گزارا کوي دی به هم کوي د امریکا پاوش سره گزارا کوي دی به هم داسې کوي د انګلیس پاوش سره گزارا کوي دی به هم داسې کوي د روس پاوش سره گزارا کوي دی به هم داسې کوي موږ دا نه وایو پاوش به جاسوسی ادارې به آی ایس آی ایم آی او د سیول بیوروکراسي والا سی آی ډي نو کومه پنځه شپږ دي یو ملک چې لري ادارې نشي چې هغه ښه جاسوسان لري یو ملک چې لري ادارې نشي چې هغه د انټلیجنس شې ادارې نه لري موږ غواړو چې زموږ سیول ادارې د انټلیجنس او د فوج ادارې ایم آی او ایس آی دوی دې هم د جهان بهترین ادارې جوړ شي لکه د اسرائیل موساد لکه د روسکی جی بی لکه د امریکې سی آی ای لکه د ایران پلانای دوی دې هم وکړي لیکن یو کار وکړي د امریکې پوځ نن ټوټه مې زما خراب وکړي خدای خبر څو څو عمر کې په یو ورځ برباد کړي لیکن هغه پوځ تر والیم لاندې دی خود به د پردې شاته خپل مشران پارلمنت ته بوایي چې امریکې ته دا خطري خو په اسلا د امریکې قومي اسمبلۍ کوي سینټ یې کوي کانګرس یې کوي موږ دغه وایو چې زموږ فوجونه مهربانې کوي پاکستان په مشکل کې پاکستان چې جوړ شو کوم حالت یې و نن ډېر په مشکل کې دی او موږ غواړو چې موږ د خپل ملک د دې مشکل خلاص د دې مشکل سره د خلاصون لپاره موږ د مولانا فضل الرحمن په مشرۍ کې پی ډی ایم جوړ کړی موږ وایو دا ملک په خطره کې دی پر دې ملک ډېر درانه درانه تورونه دي پر دې ملک دا تور دی چې په دنیا کې هر ځای یو څوک مړی وکړي چې موږ یې په نومو واده سره ورسېږي چې یو ځای یې درواکه وسي هغه ملک وایي خو چې موږ یې تحقیقات وکړو دا ګرې لاس یې پاکستان ته ودرېږي پر موږ دا تور هم دی چه مل دیر درامش شیار خرس کلی دی نمی ناقم ده گولی رنگ می خرس کلی دی الزام ده پر پاکستان باندی چه تا پیانه شیار خرس کلی دی پر ایران باندی پر لیبیا باندی او پر کوریا باندی نم تاسی بینی امریکن چون وصالی و ایران تا امریکن چون وصالی و شوالی کوریا تا پر اکر چون وقت وصالی او کټیو چې دوی باندې کړی دي چې مرچ مساله یې موږ وکړې ده موږ چې هغه ته دوی غوسایي چې دوی کومه کټیو باندې کړی دي امریکان وایي چې دا مرچ مساله تا ورکړې هغو ته یې خشم دومره ډېر دی چې د ایران د ملیشو ډېر لوی کمانډر لوی کمانډر لکه زموږ د پوځونو مشر چې باجوا دی دا شام له کړی و عراق له راغلې تري کور ته چې څنګه د اوایډې راووتې د اسمانه میزایلونه پر راغله دی یې سره د ملګرو والوزله بیا هرڅ د ایران یې چې مس انسټان په خپل کلي کې له هرنایي کلي د سل کلي یا شاره کې د کوم ځای خلک غواړو نو دی یو ملګري یې ګډ مړه کړ ایران څه وایي خو د زورورو سره کیسه ده نور چې د هغو سوې حال دا دی زموږ سوې نغتې ارادې سي د دې ټولو اوس پاکستان خلک پیسې نه ورکوي څه نو درې خانې یې جوړ کړې چې دا ملک سپین دی دا ملک خړ دی دا ملک تک تور دی پاکستان یې اوس په خړی کې اچولی دی شپږ میاشتې یې ورکړې عمران کاکو د ملګرو کوشش وکړې شپږ میاشتې یې ورته وویل چې سپین له ولکه ولاړ شه پندې مه وې برابر کله د کې وشوه دا ملک تور له بهځي چې تور له ولاړې پابندیانې به وي دا لوږې روسپږې د هغو چې روان دي دا به یو په لسه یو په سمه زیاتېږي نو موږ وایو چې موږ د دې ملک اوسېدونکي یو پاکستان یې چرمي ملک دی یې چرمم لري پاکستان د دنیا تقریبا په اولو لس پنځه شپږو دولسو پوځونو کې بهترین پوځ لري
لیکن مجھ کم سے سوال اسیتو عمران خان ہر سوک شدئی ہر سوک شدئی وہ تو پاکستان وزیراعظم دیدو جور کرنے دبر مرہا دبت مرہا دا پوٹین سرا دا ترکی دا صدر سرا دا ملائشیا دا ناتیر محمد سرا وعدہ کرے وہ چلا اوائیسی شکار نکی جناب کشینو یوشی رو جلو جناب مدر یہ دس دخونی والا ماتیر محمد سنی وعدہ کرے وہ کشینو با اوائیسی شکار نکی باش نجلو تا نازالا گوا آئی سرودی با شزادہ گوتر موشول رو روی بالی نو روزی بیازم ما وقت سر کردی بی دیکھتا بولا سر دیدی کم زوری ندی بولا بولا اگر او تول تا دیگا سر پشتو کردی دا دا پوچین سر دا صدر ترکی سر او دا ماتیر محمد سر دا می چکنه کورنی دا چی سا اپا عربستان کی دا پاکستان مزدوران دیدا گرزی در سر آخر تب نزی هر وزیر اعظم یه خواست رو تا وکم چه واسه ما پشتو کلی دا در روسی صدر سر میکنی دا لار بسم بس با هر تال را ورم که پیکم دلا تو وای سو وای ورلا برزی وچه زو لالا تاکی کسام دیشی چه تربر میده تربر میده چه دا کانی رسا کانی که در پشتو وابر چه دا کانی رسا کانی خواهی کنه ویزم و آدمی کنه بریم نو لاره ایبان ناستو پارون لکه دقا چی بول پاکستان دونه کمزوره دی اقتصادی تا دونه کمزوره دی پارون پاسمان که تیاره پا دقا که کشت اسم ملیشیا کی ولده لکه بسان لاره چی مفر کشتو سرور کن ول پاکستان فمرزا پا کشتو رو کنه و کشتو رو نرا کن ویده را ولا سواران اینجا کشت اکل خلی گیب سرا وقت دیال ات دې وجه دا ده چې دلته د ولس په زور حکومت ته لږو پیډیم دغه وایي موږ خپلو پوځونو ته وایي چې مهرباني وکړئ تا د دنیا د پوځو په چوکار کې ځان وساته موږ به بل کلواشه وخورو تا ته به چنکونه برابر موږ به ببیرې خورو ګزاره به وکړو تا ته به ګرځو شپشتې میشتې به خورو تا ته به بمان برابر خو په سیاست کار ولره پارلیمنت باید اولاس با ووٹ آچه ده پاکستان پارلیمنت با ده پشتون با نوز سندی پنجابی سه جوری آنه تا به خارجه و داخله پالیسی جوری انشاءالله خدای از موارده جمعه صاحب پزر رحمان ده پزر رحمان سرمگیر سیاسی پاکستان از موارده چه مجد پاکستان ده دی بوران اخلاسه بود کتای تو با وکر می خدای مطاق کتای تو با وکر که نا وکر لی بیخو نو میره جوری جی عزیزانو تا پرسن خواه میلیان پارتی کار کنانو مر اپیدیم جو کلی دا غیر مشر مولا فضل رحمان دا کز مر دا پارتی با جلسا که چا جمعیت تسپک خبر او کن اگر با دا پارتی سروس اگر با پارتی دیست بار دا پارتی با جلسا که کدر اخلاقیاتو لاند خبره پا جمعیت شا او کن یا پا دی طول پارتیان دی چوکات هتل اور هغه داس وکړ مې ربانی وکړ زه خلاص ته موږ لا څو کړې چې موږ ما خدای ته خلاص کړې دي چې را سره نن کې ته کوم داسې ایمان دا کوي ما خدای ته دا ان شاء الله پاته ما چې هر څه ته خپل لا څو کړې دي ما ورته خلاص کړې چې خدای پاکه زما د خدای مماته پر سرخان له پاتې کار کنان بدات رو باسی چه دا کم مرگری ده مولا فضل رامان سرا یا ده پیلیم پرتان سرا وکره ده زمر ده خواب نما تیش که ده دوی خواب ما ده زبون ما تیش دوی پرتانه ده دوی مسلمانه ده وی ما تیم او انشاءالله پر اتفاق که برکت دی اللہ پاک و پازل رو دی نوری خبری بس خبرتان ده رازو پر مر یزان ده وان دوی ده خبری اندوستان فیسی ورکی پو اسرائیل فیسی ورکی موجی چې د ګډ هندوستان پیسې د ده د مور د صندوق سره راکي کمال ته وکړه زه مسلمان یم پیسې خو موږ درته پرنګي څه ډېرې وې مونږ صاحب اپلي کړی پیسې خو پرنګي څه ډېرې وې موږ چې هر څه واکاوه
نن وطن خرڅولی، مزار خرڅولی، بیا به مونږ په جلو کې نه و ناست. او پرنګي سره مونږ پکې په دې نه وه چې دی عیسایي دی، دا یې سترګې شنې دي. د دې به په دې وشي وروره دا خاوره زما ده، تا نیولې ده، اوس یې ده. مونږ خو د جنګ اخته وو، خلکو به ویل دا لیوني شوي دي، د غره سره جنګ ټکر خوري. او پرنګي ته خو باسي خدای ورکړې پلانه ده، پستانه ده. بیا پرنګي ووت، بیا چې پرنګي ولاړې، بیا سم خانه کا په سپینه ژره لګیا وو چې وروره هره کونډه به مو وتړلي، هر استراکار به وتړلي. استراکار انسان دی، برابر دی، تک دې نه منه. هر استراکار به وتړلي، هره کونډه به وتړلي، هر غریب سړی به وتړلي. دا پر خلکو بده لګېدل. پو سمت خان لیونی شوی دی، د پلاني نواب به هم یو وټي، بیا به د هرنانی د پلاني ډم هم یو وټي. دا په مثال د پلاني اخورزاده به هم یو وټي، د پلاني کوشوان به هم یو وټي. نه یې منله. دلته خلک ناست دي، موږ ګډ شرافته خلک یو. پاکستان جوړ شو، دلته وټونه کېدل. نه یو مولي سر درېدای شو، نه یو نواب سر درېدای شو، نه یو خان سر درېدای شو. و موږ ګډ شو، ده تر موږ ژغور خلک، تر موږ بهادر خلک، شرور خلک. بوري د ژوب شیف د بابورتیک پوخ وټونه موږ ورکوه، موږ د پښین کدرباش، د پاچینې ویباش د چمن اسیزونیا تکړه خلک وو، د دوی د هزاره وو زموږ اساک هزاره. چیرته دا زنار اساک اګانو وټونه ورکوه؟ پنځه پنځه زره روپۍ نه په فایدر خوره، پنځه پنځه زره روپۍ مې ورکې. ایا بوري کوم مسلمان مې بارسو، ایا به د پښین مې بارسو، ایا به د کوټ مې بارسو، ایا به د ناس داش خدای پاک تروخان لري پارتي د خدای له غره وېست. نن پرځلا اخون زاده زمو د پروګرام سره مې بات پرځلا چا پرې شو پاسه ولیک بابا چا پرې شو مچو چا پرې شو زره خوا چا پرې شو دا خو ته دوی مثلا نه جوړ کړی نو یو مازه نو خلک یې په لوی ورځ جوړ کړی ور شو کړ دې پاسه مړی دا ورسه کلیوال مایا کې داس خپل کې چې په پګړی یې ژړل څه ځی کړی مو ټول کله خپل ټول کله ټول زیارتان په کې ناست هغه په کې ناست دا دا ورس په زور راغلی دي ورس دا ورس مشکلات ته هم سرس په زور شي د ورس په زور ورس راغلی دي د ورس په زور بابا ته مولې پلانا یو ورجته او امید او پلانا یو مننه یو یوسف خان او پلانا سمولې له کړي دي خو شاپ نه شو کومه سمولې کې نو شاپ نه شو په سینې د ورس زور د خدای زور دی موږ راغلي یو په کام ګرس کامه دا به د ورځ دا په فکر چې پرته ده کور ته زموږ څه حالت دی دا د خدای د طرفه نه دي دلته زموږ چې دا چا غلطه را ښوولې ده خدای ظالم نه دی خدای وایي ما ته هر ژوندي شي د رزق په ځان پور بللی دی الله پاک قسمت خو برخه ته وایي الله پاک چې برخې ویشلې پښتانه ته یې ډېره غني برخه ورکړې ده په سوره رحمان کې چې الله پاک کوم نعمتونه بیان کړي دي ستا په وطن کې هغه ټوله شته هر نعمت چې ته وایې په دنیا کې ستا په وطن کې شته سره زر شته سپین زر شته ګېشونه شته کرومایک شته کویلی شته زموږ حال ده زموږ حال ده موږ پر خپل وطن باندې خلکو باغوانان کړي باغ د میوه نه دي زه په لار کې درولی یم برتونه مې چاپېږي بل نه وپېژدم هدف دا دی چې دي د پښتانه قومي مرض دی دا د روژې مرض دی چې انسان ډېر کار کوي او ډوډۍ نه ورسېږي لس پنځلس کاله به ځوانان خلک کولې به وکړي بیا د چې بي مریضان اوس خبره دا ده ما ورته خبره وکړه ته خو خو ما وکړه زه بیا کوم څلور کتاب قران کریم پکښه مذهبي کتابونه الله پاک پاتې دی ومشتا الله پاک په قران کریم کې وایي چې علما ناس دي وایي ما
هیچ یو پیغمبر، هیچ یو حادی، هیچ یو نبی، هیچ یو رسول، هیچ کام لبیل آغا بیجی بینلی لگلی. دال قرآن شریف آیات. چما هیچ یو نبی، هیچ یو رسول، هیچ یو حادی، هیچ یو پیغمبر دا کام بیجی بینلی لگلی. رسولی مکفول صلی اللہ علیہ وسلم توائی چو محمد ما قرآن کریم دیر سسادا بلسان قومه ستا دا کام پا جبا در لگلی دی چه اللہ پاک دی انسان و جبا تیمیت رو کی بیتر دا خرجی بلولی خالی عربی دا قرآن کریم جبا دی ابرانی دا تورات جبا دی دی انسان علیہ السلام جبا گم شاید ابرانی و مطلب در بانو در زبور جبا دی در انجیل جبا دی در زبور در بگیو جبا دی ورس که پشتون دا ووایی چه عربی قربان سم در قرآن کریم جبا دا زما دا کام جبا نده دا قربان نده چه عربی قربان سم در قرآن مجید جبا دا زما دا کام جبا نده زما دا کام جبا پشتو پل اول که ما دا بوید ما اردو زمور دا کام جبا نده تروس کن نشکرزاو که که دی پروان نده براوی زنی خلا خبره که وی دا کام خبره نده را غیره زما دعوه ده علماء ناست زما دعوه ده ده قرآن شریف آیاتون نیستان بیتون ده موسی علیه السلام پیغمبری پریما خبره ده ده کام ده اسرائیل ده آغا وطن بکر ده شخم دلیه و کس بروت نون نیولی ده آغا وطن پیرانیان رو نیولی ده ده جادوگور ورتو ویل شید پا ده بلاو که به افتوک بچه پیدا سی ستا باچی بواره ها در لیونیان رو باچی و دو کم وکی والحرا یهود شده چه بنگیجی نرنه بچه یا لالوی کنیان یا لالوی زنان یا بیزتی جون تا پریشوی ده خدای بی اخبار کمالی ده خدای بی اخبار اکمتی ده یهود شده پا بی اغیشتی موسی علیه السلام پیدا سو ده دو پا کور که لوی که د ته په کور کې لوی کې او دا د خدای له غړي په ځان پسې کړه فرعونان یې دغه واړه بالکل د الله پاک وینا په قرآن کریم کې ده او غلامي بندګي ده الله پاک موسی علیه السلام ته وایي وای موسی ورسه الله پاک ورته ویلی سي ورسه فرعون ته ووایه چې زما کام ستا له بندګۍ خلاصوم بل څوک ته پښتانه د خلاصون دپاره در موسی علیه السلام پر صورت زکر نزی در پرشتن خواه ملیان پاچین کار کنان با تر خدا هم جاریجی در در غدم جاریج در کار بکنی منش پاکستان که دست با برابر پتر تروگ و سیدر با چند بل در مور کم حقو در پرشتنی مور بایی چند بل در خور کم حقو در پرشتنی خور بایی چند بل در بابا کم حقو د پښتني مور او په بابا دی دا غرنګ په روز دا غرنګ سندای دا غرنګ سلایکه دا غرنګ پنجابای دا پروپاګاندا خل موږ څه کوي وای دوی د انسان له پنجابیان سره یا د شاس له فرات کی دا توګه مې دا زړه کور په بابا بعد تر ټول له ګنا دا بوله چې سره د انسان په دې ګونی اته فرات کی چې دوی ټول له کشکل دا پرسته خام نه پاتې کار په نابه دا زده کړی او ټول انسانان به موږ دا زده کړو ان شاء الله مش ټول انسانانو ټول د آدم علیه السلام او هوا نه بچیان څوک سر دي څوک سپین دي څوک تور دي څو لنډې پزې د چارچې کې پزې دي د شاشمې سترګې دي څوک خړ دي څوک سنګې دا ټول د آدم علیه السلام او هوا نه بچی دي مش دا چې کشه نه ده کړې د خدای وړه دنیا ده په دې کې به ډېر مضمونه دي قرآن کریم که لا پاک وای و مسلمان تا وای ده هر غزای اعترام کوا چیز ما نوم که اخستر کیش نوم خونه یواز مجد که اخستر کیش نوم خونه یندو مخلی بر دیگر بر دیگر بر دیگر بر دیگر بر دیگر نوم سکه مخلی بر دیگر بر دیگر نوم ایسایی مخلی بخبر بر دیگر بر دیگر نوم یهودی مخلی بخبر بر دیگر بر دیگر دبل په مزاب دبل په جواب دبل په دغه د مرشکار نه ورو دنیا دا سره نه سره دا په جاس کې وسوره
po celu Venezuela gasti apo judi. Por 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 po celu Venezuela gasti apo judi. ورا ته خدای منه کې نه منه استغفر کار زیمنم زیمنم دا شروع به میچ شو دا به وای نه خورم یو ته کار ته زه خور کار زه مسلمان یم ته یهودی ورا یهودی کا کو ورا هندو ورا سکه ورا پلانه دا از ما د خاو ما جت په ډبر مولا زه ستاسو دی ول په ډبر نه ول زما د تا د خاو د ما جت عزت پکې زما د دا ریپسلی د جړ فټکی عزت پکې ته دا کولې نو فل بل خاندې ته دا فل بل خاندې ته ته کاری او نه کې نه روزه پتا فل مخا چې وخت مازال اړ یندو ورس خپل شو په هغه ورس ای په تفقا کې نه کې نیکو په ساده کې نه خلک دې نیکو دې نه ولا څه نه پاتې خبره دا ده مول و داسې مول د تر تر هغه ولا خلک په یوه نه دې زیات دغه خاوندان دي د قدر وړ دي ستاسو په بازارو کې تاسو سره هندوان دا به داسې ګوري لکه خپل بچا دا به داسې ګوري لکه خپل زامن د رسول الله صلی الله علیه وسلم چې تر بروخه لکه دا پیغه سوه او دوی ستړي کې په ازادیو کې د هجرت وکړي اوله معاهده د دفاع معاهده د یهودو سره وکړه د یهودو سره یو وخت چې ستاسو دشمن زما دشمن ستاسو زما دشمن خو هغه ورو جوړو زه کومه چې څوک کاری کولای شي چې ورو ورو زه دا از ما خر دي دا د خزانه ورته کړي زه د خپل مزدور یم په کیسه په کشف کوي او چې دا چا یست دا په کورونو کې نو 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 دا خبره زه د ځانه کومه انسان چې وژي سي ستړي سي دا په قرآن کریم کې وای وای ته حرام هم خوړای سي خا دا غوړور نه دي دا غوړور نه مشتاقو دا هم د دې ته پر نشه خوان پر واخې بازار ته مشاوي دا به من سبا د دې غلط کوم نه لري په وجه لږه سپوږی لري سي وي دي ته دنیا هر نه مخدار نه بازار کښته ورم ستا اوریجن ستا پرتم ستا مارګم ستا براهم ستا پلانا هم ستا غدي سره بل څه کوي چې یو ورځ روزانه نه وي کې دوه ورځې نه وي کې درې ورځې نه وي کې څه وکړي په چا نه ژاړي د غریب سړي د ډوډۍ بندوبست کول د هر حکومت ذمهواري ده او چې کوم حکومت د غریب د ډوډۍ بندوبست نشي کولی هغه حکومت حق نه لري چې حکمراني وکړي Нужно портаж труда на лужи. О, кадири све. Кадири све, вор фрувана се. Зато му лана пазар рамазан я патваха. Дъпте на саркан, куда му на ста кадеста да дадам. Да ганам. Ста. Зато му лана пазар рамана са да ваха, патвака му жбури сва, да у нас ту хану на бълучи на уй. Саркани куда му на кахудаку. Зама да сарай زما له وژو مرشو ته به اک ساتل نو دې د پاره مخ پر خو اجو را کړی دا دې دا د پاره یو کار وایې زما نن هم د پاکستان د بچاو یو لار ده چې تیر هیر نو خپل په جوړو باندې یو وړو بس دا به څنګه وي د ریکس مشوالیز یو یو د افتفاده کینځه کس وایي کینځه شو بیا پیښه د ریکس مشوالیز په خلاف پرځی کې په سوو په شتون باندې ول سندې پنجابای سره کې امر آئین چې په خپل آئین وای چې کچا په ما غوته ووالا هغه غدار دي د مرګ وړ او څو ورځې سابا فکر یې اگر اوالي آرمی خپل حرف کا خیال نه لکېږي اگر ہماری آرمی کے افیسر آئین کے حدود میں نہیں رہیں گے پھر دوسرے ادارے کیوں خیال رکھیں پھر پاکستان کیسے چلے گا چون زکابہ کفر بر شرزہ کجا مانت مسلمانی حرف تو قرآن ہے حرف تو وعدہ ہے جو وزیر اعظم بھی لیتا ہے صدر بھی لیتا ہے چیف جسٹس بھی لیتا ہے نیچے اوپر تک سارے افیسر لیتے ہیں
اگر حج کا خیال رکھا جائے تو ملک ریکس چلے گا. ہم اس ملک میں اپنی افواج کو اس بلا سے چھڑانا چاہتے ہیں جس کا اشارہ ایک مقرر نے یہاں کیا. ہماری افواج بلوچوں سے بیکار ہے, ہماری افواج فاٹا کے لوگوں سے بسر بیکار ہے, ہماری افواج کراچی میں لوگوں سے بسر بیکار ہے. اگر یہ خرابی مزید بڑھے گی پھر عوام اور افواج کا جو ٹکراؤ ہے وہ پاکستان کی بنیادیں ہلا کے رکھ دے گا. اسی لیے یہ ویڈیو بنایا ہے, جو بات اب کوئی کرنا چاہے بات تب ہوگی. عمران خان میں جانتا ہوں اس کو فرد کی حیثیت سے جیسا بھی ہے, لیکن جس سے میرا غلط انتظام خبر ہے. ہماری بدقسمت یہ ہے کہ ہماری جاسوسی ادارے لیڈر ایجاد کرتے ہیں. لیڈر ایجاد نہیں ہوتا بابا, لیڈر ایجاد نہیں ہوتا. ایجاد جہاز ہوتا ہے, گلاس ہوتا ہے, بندوق ہوتا ہے, توپ ہوتی ہے. لیڈر عوام سے نکلتا ہے. دس پیرو خم شاط ووٹ وار کے عرب امبار ہر سوچ بس مسلم کی جمعیت دیوار کی زندہ باد نور پہنچاتا. لیکن درونس درائے احترام بکیش کے دفعہ پی ڈی ایم مجھے کرے گی عزیزان یہ لشکر سڑے ورز دا رو دا مل ڈیر شاد تلی ہو دا غریب مزدران دی دت شوست دا ہوا چھ دونیم سوا کالے وقت پر دیکھر دا خیتا دا پختان باچی ہو دا لگس خندال دا چھ پشتون گور باچی ہو پرندستان تا باچی ہو ایران تا ہو ہلو دا گپ افغانستان ویسو افغانستان دنیا کی دا مسلمان ملکوں تعداد تقریباً یو کی جوست پستانو عزیزان سرکشنی پا ماجد کی, سرکشنی پا اجنو کی, سرکشنی پا کالجو کی. که خلق قرآن کریم منی کلمه کرده مانی که خلق قرآن کریم منی قرآن کریم و مسلمان تو حکم ورکی وای چه دول دولی مسلمانان پا جنگ سراختسو فصله بینکم دوی په میانس کې سوله وکړه. تاسو نه لکه د پښتانه د بلوڅ مرکې اسلام مرکه ته ده چې دواړه واوره او چې کم ګرم وو یعنې پوکه کنو لاس یې وپېچه, کنو د زورول لاس یې وپېچه, کته مرکه لاس یې وپېچه چې ګرم یې زیاتوکې او بیا چې راغله کښېږدي په ایمانداري په انصاف کې سره وکړه. یو فیلدو سمرکی دی مخ بسر اختای خطاو تلی بود پرستان ای چوری مسرانی بود یو لابرادر غنی دی یو داکچر غنی دی دو غنیان سر اختای دی اخو گواه نیس کولا دا غن اسلام دو فیلدو سمرکی از خراسی هر همی چی گرام دی باقی که بخیر هر همی چی گرام دی باقی که بخیر خبر داده گرد دو مشتا لکه داده داده اول ملنگ تا دغاو رو اوزی دی بیاد دیگاو سپای دفع بنای ووا سپی کرا چیسی با دیناری جور کرے اب خواهن یرتول ملنگا دخدا خواهن با بنای که اولی دی سپای دی با پسا بنای ووا دیناری دی پاک سندانم پروتو و ملنگ مرتول زب فایر رو مار بنای پویش وز خبار دادا خلق و مستق بولا کلی دا ورمه که غریبی هست خدای به غریبات لیلی که پیسی و لاش چورت رو ہوئی خلق و زمرگ و وطن تا بڑا کرده دا زمرگ و وطن لا خلق رانو که دی جنگ کی دا ارزده کسا دیش دا سر ایش رکو زمرگ پا وطن کی چینیان هم بردی زمرگ پا وطن کی امریکن مردی زمرگ پا وطن کی روسان مردی زمرگ پا وطن کی پر فرانسیسیان مردی زمرش پا وطن که دا پینزه کاسا سیکیورتی کومسا جردوائی دا که گود با چهان مرش پا وطن که مرد دا را غلی دی دا پرو خالجی دی هر دا از ماوستا پا سپچو پا غرو تارون چی خلی دی وانم کلی دی دا تا پیکرول دی دا تا سرزر دی دا تا سپینزر دی آل تا پلانار و روستا وان دا عزیزان و دیر بیداری بکن
جان په ورځ ویا سره چلیږي نن دا پنځه سړی چې موږ کوټونه زموږ وطن وطن معنا افغانستان پکښې ایران پکښې پاکستان پکښې چینیان روسیان امریکان فرانسویان پنځم کم یو دا ټول نظر زما ستا پر وطن دي ما تا خوښ وو زه یو شکر ټکول کړم لاسونه مې په غاړه کې دي نن هم د ورځې کم از کم که طالب دي که ملا د حکومت خوا ده کم از کم سل ځوانان د ورځې ګوري سل ځوانان دنیا چوک نه درکړي څوک راځي بخر څوک راځي مهرباني وکړي په هر مسجد کې په هر دفعه کې دا مجلس وکړي کوم څوک شناخته یې چې وروره راځي یو لاس ورته واچو لاس یې درته وکړو د دې خوان خو وینه ورته کړې چې بس افغانستان دغه چرګه زه دې خواست کړم ایران ته هم پښتونخوا مې لې هم پټې دې یوازې یې وایي د نورو پاچاهانو زه په دې نه سم ویلی چې د هغو پوښتنه مې زده کړې پښتونخوا مې لې هم پټې د افغانستان ټول همسایګان تر پاکستان پکښې پښتونخوا مې لې هم پټې کارکنان د افغانستان ټول همسایګانو ته ترکمنستان ازبکستان تاجکستان قرغیزستان ایران چین پاکستان ته دا وایي چې زموږ او ستا ښه تعلقات ده په دې بنیادي چې ته افغانستان ته په کوم نظر ګورې که ته افغانستان یو ازاد مستقل ملک منې د جنډې احترام یې کوې شان سایتو مسره کوې پښتونخوا ملي ارم پارټي به تا سره تعلقات ساتي Кога да се работа? Пакистан ти може да ќе се види, ага се види. Измож да канемане. Кам се кам да Адам Айкбал да хумане. Адам Айкбал ди вој да Пакистан хоб да гидам. Адам Айкбал по фарси ки вај вој Асия як пайкаре Абу Гелас. Асия да хачу јо калбутте. ملت افغان در عام پیکر دل است پشتون به دیه کلمود جده از کشادی اون کشادی آسیا ده ده پا پراخی که به اشیا پراخیش از پسادی اون پسادی آسیا که پا دیکی پسادو پا گرده اشیا که پسادی پا آقا ده نمانه کم سکم ده ماما ده جنا ده خوامنه ماما ده جنا منسو تلویز کی قرارداد پیش کرد درش مارش باندې هر اوقات پاکستان پوجو نمرا اوزی خلق را اوزی جنده ده بکی یو می جمهوری ارتوان آقا قرارداد که ده او چه آین باید آین بنا دستی باید موش وایو چه پوزو کلی نکیجن موش خواست کن موش خواست کن کل جو ایران ده چه بس میربانی وکن دا نه تاسو په شاسو نه خپل کې خو مولا صاحب نو وخت وکړی دی ما یا عمران خان یو ډیر ساري حدیث ته وکړ چې دې استفا وکړه بیا د مجلس کې داسې د سیاسي اړو د نور خلکو ګنس مجلس مون پر دغه دی چې اړین دایم باندې دستي پس په جام ته ګرځي ته ومشته زندابات بس مون ته ته زندابات وایي پاتسو یې فسی که یې فسی ده که د فوج میجران کرم نلاندی در دی وطن قلق دی حالا کیفسی والا مسود خلق یاست وزیر خلق یاست خطک یاست مروت یاست دا خوار خلق دی دا کسی دی مکوی دا خون خروس رو ماخت کیجو دا خون خروس رو ماخت کیجو دا اونجا زور دا خدای زور دی که یا افلا خلق یاری پسلا وکن دا خون که لغنگوز گریبنای چه وچخه دا خار ولس که دا رئیس نیوالی بیا تر چمنه چمن که با دا را جوله کرده یه غری هم دیو گریزی دا و بلانا دا و بستانا دا دیوایی چه اندوستان زمر ترچون لوی دشمن وشه اندوستان ستا ترچون لوی دشمن دی بیا دا لاهور ازا دا اندوستان در بادر پور یو چین ولی نستا ترکلی هست واغاده کم دغه
A çiç porta porta ki çırgan çiçek. Lagasa da Lahor ya Lagasa. Ziş gat ne to, muhbiri ne to. Lahor şal de Hindistan palafdak. Şaşta şaşta şalunedi, binarasıydı, kimhaviydi, planada, planada. Çok fıstıranık. Hayır, çaman ağı, torkam ağı, çeksin ucunu ağı. Bir prezinciler orta varardı. Bir çıraşı kocuğu, bir çıraşı multanki. Diye o da vazıda zırtı o. Pırlığı nasıl cem cümle? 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 Bir de bazı bu yukarı karakçı kinesi. Daha vaktim. Daha vaktim Pakistan ki kam az kam zıbırlı yani kam salları olarak. Bizim yaşında kim sürükür? Taksi akas dedi, taskire para var kardı tabla. Ne bunu bu rüzgar kadar bilmiyor. Mursu kulağa kadar. Bu sabah ne var? Hiç yok. Çağ baba amırdı. Tam mursu dendi bu simikirdi. Şiş ben. Pediye, çizim bir tutu ultağır ko. Herkes sabire tutuldu. Sabire, mahpalı biri dedi de tağı. Mahpalı biri dedi, herkes muncum kedeş muncum. Her şey böyle olurken. Tata kandır ki, kendidir ki. Daha şey mi hem bardaştı, daha da hem bardaştı, o kaba da var. O kaba da var, bir şey var, adam önce bardaştı. Ne kaba da var. Hadi zan vakti, vakti değildir, manza vakti. Ve cümleti bilme İslam, de rahberi, de bamini, işte de rahberi, People's Party, Lord Party yani, çizil terağlı, de bama şeran spirajını, her çok çizil terağlı, مرتي زفرا كرغزانو كذا شي خبر انسان دي خبري كي شل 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 كذا شي خبر شل كذا شي خبر ما كلي يا زمان مرغري كلي شاف لو فوجي داك زعما في مرام